السلام علیکم قدرمنو یو ځل بیا راغلی یو عیدګاه شیدو عیدګاه سره چې کوم بلډینګ جوړیږي سکول او هسپتال نو هلته ولاړ یو او ټیکهدار صاحب موږ سره ولاړ دی د سکول بلډینګ چې کوم دی نو هغه الحمدلله تیار شو پلستري او ماربل شروع دي ورسره مخامخ که تاسو وګورئ نو جومات چې کوم دی نو هغه دویم چته وشلو او ګمبد چې کوم دی نو هغه لګیا دی جوړیږي صحیح ده شاته که تاسو خیال وکړئ نو شاته کوارټرې دي او دا کوارټرو باندې کار روان دی نو ټیکهدار صاحب سره خبرې کوو چې یاره کار خو تقریبا 3-4 ځایه کې دلته شروع دی او دې سره چې دې هسپتال کې به مطلب دا دی د روزګار دغه یو نوکریان چې کوم دی لکه تاسو ګورئ دا مزدوران لګیا دي نو دا څومره ټایم وشو دا به ټیکهدار صاحب نه تپوس کوو چې د دې رزق چالو دی او څومره مزدورانو رزق چالو دی مختلفو زونونو راځي د کلی نه راځي مختلف محلو نه راځي ټیکهدار صاحب السلام علیکم باسط وروره مونږ ته دا ووایه که نه چې دا شاته چې دا کوم کار شروع دی دا څومره کوارټرې دي دا به چا دپاره وي او دلته مزدوران څومره لګیا دي حاجي ماشاءالله بس حاجي مونږ تاسو هم ډېره شکریا ادا کوو چې تاسو دا دومره لنډ وخت ټایم وباسئ او دې کې تاسو مونږ ته ټایم وباسئ راشئ دا الحمدلله تاسو مخکې راغلي وي دا ویډیو مو کړې وه دا سکول مونږ جوړ کړو الحمدلله دې کې اوس حاضر سات چې کوم دی بس فاینل ماربل او پلستر روان دی تقریبا 15-20 ورځې کې دا کمپلیټ شي دغسې جومات هم الحمدلله چالو هم تقریبا 80% شو 20% پاتې دی دغسې اوس مونږ شاجي دا فلیټونه چالو کړي دي تقریبا 9 فلیټونه لاندې دي او 9 فلیټونه په ور باندې بره دي تقریبا ډبل سټوري 18 فلیټونه دي دا چې دې کوم استادان او کوم سټاف نو هغې دپاره دا مونږ جوړو الحمدلله نو کار الحمدلله پکې راف چالو دی او آینده ان شاء الله شپږو میاشتو کې به دا ان شاء الله دا ټول کار ان شاء الله کمپلیټ او د هسپتال بلډینګ به څنګه حساب دی ان شاء الله چې څنګه دا راوچتېږي دې سره به موږ هسپتال نشانه چو او هسپتال کار به ان شاء الله چلو دلته څومره لګیا دي څومره خلک په روزګار دي نو مزدوران نه نظر سره تقریبا 70-80 پورې کسان لګیا دي اواز چې کوم دی روزانه تقریبا 40-50 پورې کسان چې دی الحمدلله موږ سره لګیا وي مختلف کارونه دي پکې پلستر والا ځان ته 10-15 کسان دي دغه چې کوم دی بره کار کوي جومات کې کار کوي تعراف کېږي او دغه ماربل والا لګیا دي نو مختلف ټیمونه چې کوم دی موږ راغوښتي دي موږ سره لګیا دي او بس هغې ته مو کار په ټیکه باندې ورکړی دی چې کار زر وشي چې د شهیدو دپاره د علاقې دپاره فایده وشي زر چې خلک ته فایده والي انشاءالله ډېره مننه قدرمنو الله غوندې د کیمرامین ته به مې رادي پله شي راه فلا فاونډیشن الحمدلله هغې فاونډیشن چې کوم دی نو هغه دغه ودرولو یو بلډینګ ودرولو نو الحمدلله دې بلډینګ کې به ډیر خلک د دې نه مستفید کیږي څنګه چې اوس نه لګیا دي د مزدوران تاسو ګورئ ګیر چاپیر دغه رنګ به دې کې ماشومان یتیمانان غریبانان هغه به دې کې راځي او دې کې به سبق زده کوي او دې کې به هسپتال چې کوم دا زر وخت چې تاسو ته کوم دغه ښکاري نو دا ټول بلډینګ چې دی نو دا فلیټونه دي څنګه چې تاسو ته باسط وویل دې کې به هغه سټاف دلته کې پاتې کیږي او سره هغه طرف ته وښیه دغه طرف چې کوم دی که نه هغه خالي چې تاسو ته ښکاري دغلته به د هسپتال بلډینګ وي خو هغه چې کله دا بلډینګ ودري ورپسې به د هغې بلډینګ روان شي نو د راه فلا فاونډیشن چې کوم پراجیکټ دی نو هغه په تیزۍ سره په زور او شور سره چې کوم دی جاري دی مونږ هم دا دوا ده چیرې دا فاونډیشن چې په نیک نیت باندې څنګه دلته کې شروع دی د غریبانانو او د یتیمانانو دپاره نو هغې سره به سبق کوي نو الله دې دوی کامیاب کړي او الله دې دا په خیر او عافیت سره وکړي چې دا زر تر زره دا بلډینګ ودري چې دې نه خلک مستفید کېدن ماشومان شروع شي دغه رنګ نور خلک شروع شي نو د موږ دواګانې ورسره دي تاسو دواګانې به ورسره وي د دې ویډیو مقصد دا وي چې موږ تاسو ته اپډیټ درکو چېرې دلته څومره کار وشولو نو موږ کله ناکله دلته کې راشو باسط بای دلته کې کار کوي دلته نور ملګري سره میلاو شو تپوس ته وکړو چېرې څنګه کار شروع نو کار تاسو په وړاندې دی د کیمرې په سترګه باندې تاسو ته مونږ ښایو چېرې کار دلته کې شروع دی